السلام علیکم مګر صحابه نه یاري نه نه خپل قدم شران ډوم باندې پیره ده د بم خیل غاړه مشر شینا سلیمان ګل خپل ډوم باندې گزار کای ډوم باندې پیره باجان ده دین پیره بیا بم خیل لې د پټا کړي سلیمان به گزار کای بم خیل غاړه مشر سلیمان شینا دیر افتا ڈاکیو بشتا باجا گاڑی میں شربہ گزار کئی ٹوپے احسان بخل ڈوم بنے گزار کئی سرا دا باجا گاڑی میں شرب احسان خپل دویم ڈوم بنے گزار کرتا تو بنے پیرا باجا دا او با سلیمان غدار کی کتا ہے کنا اڑن مو دشتے شمار دا تا کہ شمار کی حساب کی تک غدار کی تیما پیرا بیا با مخی دے با مخی دے ہڑ مشر غدار دے اڑن کہ کتا ہے کنا لو منے غ شلا کو دے اڑن مو دشتے مثلا نہ کہ کتا ہم شو او تکای بغوری بیا دا تو چې خطا یا لګر او که ختم شنه پروانه کې دغه چې ډو مړ تکای لا ګوري دا اړه مو ورته شته نو سره تکای خطا وا باجا غاړه مشر احسان د ټوپه لګي مچ غزار دې کوي وي خپل سلام به وړي او خپل کړه پیرا و پری دې وړي پری غزار دې قیمتي غزار دې پیري غزار دې باجا غاړه مشر ټوپه احسان به غزار کې ډو مړ پیرا باجار دا عظیم پیرا بام خیل للا احسان خپل پیرا وڑا دا باجا غاڑی ما شاید ٹوپا احسان از دویا پیرا دا دا بام خیل دا بام خیل غاڑی ما شر شینا بخل پیرا دا گور جسا کی دویا پیرا دا بام خیل غاڑی ما شر وزار دی شینا نبتا کڑی ډیر ښایسته رنګ کې ټکای راوستې را شینا د بټاکړې د بمخیلو طرف ناستې دویمې پیری د اړم غزار دی باچا غاړې مشر به غزار کوي احسان او دویمه پیره بمخیل لره قیمتي غزار دی کیوي بیشته خو پسې برابر بام خیل غړ مشر بیا غدار کوي پیرا غل ده باجا غړ مشر استان د ټوپې خپل پیرا وړي ده دویم سلام دا اړه غزار دی قیمتي غزار دی باجا غړ مشر به غزار کوي استان د ټوپې او ډیر زبردست بالکل پکوړه کې ټکې راوستره ډیر قیمتي غزار او وشته لري او دا پیرا چې کم دان وبام خیل ده اوس په ګورو کې څه کې دوی می پیرې غزار کې وی وشته پیرا په وړیو کې خته کنه پیرا و پری دي قیمتي غزار دې وړې په غزار دې بام خیل غاړه مشر لا پیرا ده چینا د پټاکړ قیمتي غزار دې وړې په غزار دې ګورو کې څه کېږي دې سره دواړو غاړه مشرانو د بام خیل او د باجا دواړو غاړه مشرانو خپل خپل پیری وړي او نو نری سلام ته وای انتظار کوي نور مخه خبر تر اوسه په ورکیږي دواړو غاړه مشرانو باندې افرین چې تخې تنه خیله ګولې دي.